In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 10 English book, Unit 10, Lesson 7, page 124. د لوی او مهربان خدای تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګران زده کوونکو انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 10م ټولګي انګلیسي کتاب څخه 10م څپرکی 1م لوست او 140مه پاڼه ده. تاسو د خپلو کتابونو 140مه پاڼه راوړئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو د تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه لوستلي دي. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section activity. ګران زده کوونکو تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې لوست کې مو یوه برخه ولوسته هغه هم کړنه یا فعالیت. لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو هلته د کړنو یا فعالیت په برخه کې موږ له ډاکټر سره خبرې اترې وې چې موږ ته تمرینونه راکړل شوي وو تر څو دا تمرینونه په سمه توګه ترسره کړو او کله چې ډاکټر سره مخامخ کېږو ډاکټر له موږ کومې پوښتنې کوي موږ باید څنګه ځوابونه ورکړو. او ګران زده کوونکو په دې برخه کې تاسو کورنۍ دنده هم درلوده نو هیله ده چې کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي او د آماده یې کړئ چې بیا د لوست په وروستیو شیبو کې ګورو. Dear students, before we start our today's lesson, pick up your pens, open your books and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو مخکې چې د نن ورځې درس هغه اصلي موضوع ته ورشو ښه به وي چې تاسو قلم کتابچه او کتاب آماده کړئ او مهم ټکي در سره یادداشت کړئ ولیکئ او که کومه ستونزه وي نو د لوست په وروستیو شیبو کې پوښتنه کولی شئ. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Dear students, in today's lesson we are going to study one section activities. ګران زده کوونکو د نن ورځې لوست کې یوه برخه لولو هغه هم د کړنو یا فعالیتونو برخه ده. ښه ګران زده کوونکو که آماده یې راځئ چې ورشو دغې برخې ته. Dear students, activities ګران زده کوونکو کړنو یا فعالیتونو ته وایي. د A په برخه کې دلته وایي ګران زده کوونکو when you got home from the hospital وایي کله چې تاسې کور ته لاړئ له روغتون څخه your family wanted to know what happened او ستاسو کورنۍ وایي وغوښتل چې پوه شي چې څه پېښ شوي دي یا څه شوي دي. Tell them what the registration officer asked you وایي هغوی ته ووایه چې د نوملیکنې کارکوونکي له تاسو څخه څه وغوښتل یا څه درنه وپوښتل and what you said او تاسې څه ورته وویل. Follow the examples of questions وایي تاسې دغه لاندې بیلګې چې پوښتنې شوي دي دغه تعقیب کړئ. نو ګران زده کوونکو یوه برخه کې دلته د registration officers questions د نوملیکنې د کارکوونکي پوښتنې دي او په بله برخه کې reported question to the family او هغه ګزارشي پوښتنې دي د کورنۍ لپاره. هغوی ته به تاسې دغه پوښتنې چې له ما یې دا وپوښتله هغوی ته به دغه خبرې یا پوښتنې په غیر مستقیم ډول کوئ. نو ګران زده کوونکو راځئ چې ورشو لومړی بیلګه کار کو د نوملیکنې هغه مامور یا کارمند پوښتنه کوي what is your family name وایي ستا تخلص څه شی دی. نو ګران زده کوونکو همدغه کس نه چې پوښتنه کړې نو دا د پوښتنه خپلې کورنۍ ته په غیر مستقیم ډول څرنګه reported question کې څنګه انتقالوي. The officer asked me
وای هغه کارکونکي له ما څخه وپوښتل what my family name was چې د ستا د کورنۍ یا ستا تخلص څه شی و. نو ګران زده کوونکو دې ته وایي reported questions. ګران زده کوونکو بله بیلګه د همداسې دغه کس څه کوي دلته پوښتنه کوي. نو په دې بیلګه کې ګران زده کوونکو څه وایي what's your first name. نو دغه پوښتنه باید تاسو څنګه ځواب کوئ. د فعالیتونو برخه کې ګران زده کوونکو تاسو شفاهي به زه درته ووایم نو ورته غوږ شئ. نو the officer asked me what my first name was. وای هغه کارکونکي هغه د نوملیکنې کارکونکي له ما څخه وپوښتل چې د تا لومړی نوم څه و. نو ګران زده کوونکو هلته په مستقیم ډول پوښتنه شوې او دې خواته په غیر مستقیم ډول پوښتنه کیږي. نو ګران زده کوونکو تاسو به د فعالیتونو په برخه کې دغو پوښتنو ته همداسې ځوابونه ورکوئ. زه به د مستقیم پوښتنې درته ولولم او دې خوا reported question قواعد یا قوانین تاسو په تیرو درسونو کې لوستلي دي. نو هیله لرم چې هغه تعقیب کړئ او دغه دوه بیلګې چې ما درته کار کړې دغه بیلګې په کتلو سره تاسو وکولی شئ دا نورې بیلګې هم بدلې کړئ یا یې reported question ته واړوئ. نو ګران زده کوونکو زه به د پاتې جملې درته ولولم چې د نوملیکنې کارکوونکي پوښتنې کړي په مستقیم ډول. نو دریمه پوښتنه ده how old are you. وایي ته څو کلن یې. او څلورم پوښتنه کړي what's your occupation. دنده دې څه ده. how tall are you. قد دې څومره دی. او how much do you weight. وزن مو څومره دی. what's your telephone number. او د تلیفون شمیره مو څه ده. نو ګران زده کوونکو دغه برخه کې به تاسې reported question دغه به reported question ته اړوئ چې څنګه وړي هغه قوانینو باندې تاسو پوهیږئ او ما هم درته بیلګې کار کړي. Dear students, let's move on the next section B. ګران زده کوونکو ورځو د B section یا برخې ته. Report all the questions and answer them as in given examples above. وایي تاسې reported question ته دا ټول پوښتنې چې څه دا ریپورټ کړئ او دغه پوښتنو ته لکه کوم مثال چې تاسو ته په پورته برخه کې کار شوی همداسې ځواب ورکړئ. نو ګران زده کوونکو دا د ریپورټډ سپیچ برخه وه چې کومې پوښتنې په مستقیم ډول کیږي او موږ بل کس ته وایو چې هغه کس احمد محمود له ما نه دا خبره وپوښتله. نو ګران زده کوونکو دا برخه به تاسې کار کوئ. ښه ګران زده کوونکو که په دې برخه کې کومه ستونزه لرئ نو مهرباني وکړئ او پوښتنه لرئ تاسې پوښتنه کولی شئ تر څو زموږ پوښتنه ځواب کړو. ښه پوښتنه شته حمید جانه؟ ښوونکي یوه بیلګه کار کړه. ښه ګران زده کوونکو ستاسو ټولګیوال پوښتنه وکړه چې دغه برخه کې موږ ته یوه بیلګه کار کړه چې موږ پوه شو چې دا څه ډول ریپورټ کیږي. دا پوښتنه چې په مستقیم ډول کیږي دا په غیر مستقیم ډول څرنګه مونږه پوښتو. نو ګران زده کوونکو راځئ دا بیلګه به زه درته کار کړم لکه موږ ویلی سو ګران زده کوونکو what's your occupation. نو وایي دنده دې څه ده. نو دلته the man asked me. نو هغه کس وایي له ما نه وپوښتل what my occupation was چې ستا دنده څه وه. هلته ګران زده کوونکو په مستقیم ډول وشوه. دلته په دویمه جمله کې په غیر مستقیم ډول. نو هیله ده ګران زده کوونکو دغه بیلګه هم در سره ولیکئ او د همدغې بیلګې په تعقیبولو سره نورې بیلګې جوړې کړئ. Dear students, let's move on section C. As you waited, a man asked you the same question in different way. لکه څنګه چې تاسې په تمه پاتې شوي وئ یو کس له تاسو څخه ورته پوښتنې کوي ولې په مختلفو طریقو باندې. Report these questions to your family as well. دغه پوښتنې تاسې خپلې کورنۍ ته په غیر مستقیم ډول یا ریپورټ کړئ
نو ګران زده کوونکو راځو دلته کومې پوښتنې ترسره شوي. لومړی دا د man's questions هغه د کس پوښتنې دي. reported question to family او هغه کورنۍ ته به دا پوښتنې موږ څنګه انتقالو. ښه ګران زده کوونکو د man's question دغه کس پوښتنې دي او دغه پوښتنې به موږ د کورنۍ ته انتقالو یا به بل څوک کورنۍ ته په غیر مستقیم ډول به دا پوښتنې کوي. لومړی پوښتنه ګران زده کوونکو شوې ده په دې برخه کې is your family name احمدي وای آیا ستاسو تخلص احمدي دی؟ دا په مستقیم ډول کس پوښتنه کړي. نو دا پوښتنه به موږ څنګه انتقالو؟ the man asked me هغه کس له ما نه وپوښتل if or whether my family name was احمدي چې آیا زما آیا ستا تخلص احمدي دی؟ هغه کس له ما نه وپوښتل چې آیا ستا تخلص یا د تا تخلص احمدي دی؟ نو ګران زده کوونکو دا په غیر مستقیم ډول په تیر برخه کې مو هم ترسره کړي. نو نورې پوښتنې به زه درته ولولم او تاسو به هم داسې کار کړئ. لکه is your first name اکبر؟ دا مو ګران زده کوونکو تاسې ریپورټ کوئ. هغه قوانین به په نظر کې ونیسئ. درېیمه پوښتنه ده are you 18 years old؟ و آیا تاسې 18 کلن یاست؟ are you a student؟ آیا یو زده کوونکی یاست؟ are you 1.80 centimeter tall؟ آیا تاسې 1.80 سانتي متره قد لرئ؟ are you 70 کیلوګرام؟ آیا تاسې 70 کیلو وزن لرئ؟ نو ګران زده کوونکو دغه پوښتنې په مستقیم ډول څه وي تاسې به یې ریپورټ کوئ یا دا به خپلې کورنۍ ته وایي چې دا پوښتنې له ما نه دغه کس داسې وپوښتل. نو هغه لومړۍ بیلګه به تعقیبوئ او پاتې بیلګې به دغه بیلګې په تعقیبولو سره جوړې کړئ. Dear students, let's move on section D. Now report all the man's question as given example above. په پورته برخه کې چې کوم مې پوښتنې شوې وي یا کومه بیلګه درکړل شوې وه دغه د کس پوښتنې ریپورټ کړئ چې تاسو څخه پوښتنې. نو ګران زده کوونکو راځئ لومړۍ بیلګه ده په دې ځای کې پوښتنه کړئ is your family name احمدي؟ نو دا بیلګه داسې تبدیلېږي the man asked me if or whether my family name was احمدي. دویمه بیلګه ده ګران زده کوونکو is your first name اکبر؟ the man asked me if or whether my first name was اکبر. are you 18 years old؟ وای آیا تاسې 18 کلن یا بیا به دا به څنګه ریپورټ کوو؟ the man asked me if or whether I was 18 years old. څلورم پوښتنه ده are you a student؟ the man asked me if or whether I was a student. او پنځم پوښتنه ګران زده کوونکو are you 1.80 centimeter tall؟ نو ګران زده کوونکو دا به دوه پوښتنې به تاسو ته پرېږدم او دا به د فعالیتونو په برخه کې تاسې جوړې کړئ، ریپورټ به یې کړئ، ریپورټډ کوېشن ته به یې واړوئ. او شپږمه پوښتنه به هم تاسو are you 70 ګرام؟ او آیا ستاسو وزن وایي 70 کیلو ګرامه دی؟ کیجي are you 70 کیجي؟ آیا تاسو وزن وایي 70 کیلو دی؟ ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې درس. راځئ چې د نن ورځې درس راټول کړو چې کوم موضوعات مو پکې ولوستل. Now let's do a quick recap of our today's lesson. We have studied one section activities. ګران زده کوونکو درس راټولو د نن ورځې په درس کې کوم یو برخه ولوسته هغه هم د activities د کړنو یا فعالیتونو برخه وه. نو ګران زده کوونکو د کړنو فعالیتونو په برخه کې تاسې reported question و چې هغه غیر مستقیم ډول پوښتنې وي چې هغه له تاسې څخه یو څوک مستقیم پوښتنې کوي او تاسې بل کس ته وایي چې له ما نه دغه څه وپوښتل، نو هغه ریپورټ کوئ، بل چا ته دا پوښتنې لیږدوئ. نو ګران زده کوونکو تاسو کورنۍ دنده هم لرئ، هیله ده چې د تېرې ورځې کورنۍ دنده مو ترسره کړئ. Dear students, at the end of today's lesson you also have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as you can. ګران زده کوونکو نن ورځې په لوست کې هم تاسو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده باید د امکان تر حده ترسره کړئ او کوښښ وکړئ چې په سمه توګه یې ترسره کړئ.
Dear students, our homework is change the following question to reporting questions. ګران زده کوونکو دغه پوښتنې تاسو به دا په غیر مستقیم ډول پوښتنو ته به بدلوي یا به اړوي. لومړی پوښتنه ده where do you live؟ دویم پوښتنه ده who is your friend؟ دریمه پوښتنه ده is she your teacher؟ او څلورم پوښتنه ده are you Afghan؟ دا به تاسو ریپورټ کوئ یا هغه قوانین به په نظر کې نیسئ. ښه ګران زده کوونکو دا د نن ورځې لوست. هیله ده یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست په الله سپارم. په مخه مو ښه. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.